چی زلا در خلی پوری را ڈکشی بازی بازی غم دی ورکشی خیال سیب زلا در خلی پوری را ڈکشی بازی بازی غم دی ورکشی چی پا یار پسی منشی سڑه سوم را پزڑک لکشی چی حوث ما بین نراشی ما دمینی چرچا لکشی چی حوث ما بین نراشی ما دمینی چرچا لکشی چی خاکی شی با کمال شی مقام حلی پا لکشی چی خاکی شی با کمال شی مقام حلی پا لکشی بازی حسن تکتو که سڑه اسی تندلکشی بازی حسن تکتو که سڑه حسی تندلکشی چی سڑه حسن پرشی زڑ حجره شی زڑ بیتکشی چی سڑه حسن پرشی زڑ حجره شی زڑ بیتکشی چی دسپکو پا صحبت شی د داستار سړی هم سپکشي چې د سپکو په صحبت شي د داستار سړی هم سپکشي چې څوک سپې ساتي څوکۍ له نو زما په انسان شک شي څوک سپې ساتي څوکۍ له نو زما په انسان شک شي هغه د سپي د لکۍ خوا شي چې مین څوک بالک شي هغه د سپي د لکۍ خوا شي چې مین څوک بالک شي او بې باوره محبت هم بې جانه بې نمک شي زه تر خولې پورې راډک شي بعضې بعضې